له وچکالۍ سره د مبارزې په موخه خوست زراعت ریاست د نیالګیو کینولو کمپاین پیل کړ. په دغه کمپاین کې به زراعت ریاست څه د پاسه 8,20,000 تازه نیالګي کینوي. د مسؤلینو په خبره دوی غواړي چې د وچکالۍ پر وړاندې د نیالګیو کینولو مبارزه به روانه وساتي او له ولسي خلکو هم غوښتنه کوي چې د شنو ونو له قطع کولو لاس واخلي. جمله تقریبا 8,20,000 نیالګي ممکن وو. هغه مختلف نوع نیالګي دي، مثمره غیر مثمره. دا ان شاء الله چې خدای کې خوښ کې نه وو، ان شاء الله د نن ورځ موږ د هغې لپاره شروع وکړه. کې وشنه کته ځنګړې شوې دو چې دا ځنګلات وسوتي د خلکو سره عامه په هونه شوې دو. ولسي خلکو د نیالګیو کینول د چاپیریال ښېرازۍ ته ډیر مهم وبلل. دوی په ورته وخت دا اندېښنه هم وښوده چې هر کال د خوست په بېلابېلو سیمو کې زرګونه نیالګي کینول کیږي، خو د خلکو د نه پاملرنې له امله زیاتره نیالګي وچیږي او ځینې بیا د څارویو خوراک ګرځي. کله چې کومه منطقه کې نیالګي کینول شي، اوبه ژوندی وي، اوبه ډیره شي، نیالګي ډیر مهم رول لري. موږ دوسته طبعا چې کله په یو هېواد کې یو منطقې کې وچکالي وي، هلته نیالګي له منځه ځي، فصلونه له منځه ځي، طبیعي زیرمې خرابېږي که نه. نو کله چې بارانونه وشول خلکو هغه خیلې بیرته ژوندی شوي دي. واقعیت ده چې خوست کې په زورګونو حتی په لکونو نیالګي کینول شوي دي، خو هغه څه ډول چې د هغې پالنه او ساتنه لازم ده، هغه پالنه او ساتنه یې په دې نه دي شوي چې خو موږ د خلکو هغه بېسوادي زیاته ده. موده وړاندې نړیواله ټولنه وچا په افغانستان کې د وچکالۍ له امله اندېښنه ښودلې وه او ویلي وو که چیرې په هېواد کې د وچکالۍ برخې دوام کړی وای، ډېر شمېر کورنۍ به له خپلو مینو نورو سیمو ته کډه شوي وای. خو روانو واورو ورښتونو د نړیواله ټولنې وچا او بزګرانو اندېښنې کمې کړې.